نو خلق دا اعتراض کرے ہو چی یرا دا خلافت نظام خود دیرش کالا ہو چلید بیا رستو ہو نچلید نو دا دے مانا دا دا چی دا نظام ٹک نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سے خلق تیار کرے ہو چی بس اگا خلق نو نو بیائی سم نو نو مولانا مودودی رحمہ اللہ دا آگے دا جواب کوشش کرے رہے اور خلق کو پاگے جواب بانے خپشی ہوئی نو خپکی گی دے اور مولانا مودودی رحمہ اللہ دا خبر غور کرو چی اگوی چی نا دا ما دا عقیدی مطابق خدا را چی اسلام اسم قابل عمل لے دا پیغمبر خبر ہر ہے و پا آگا وقت قابل عمل و اسم قابل عمل لے دا پیغمبر پا اس خبر ہے کہ اس نقصان نو وہ کمزوری دا خلق کو نوش ہوا ما تا یاد دیزا پا آگا مجلس کے حاضر ہم اگر چی دیر کشر ہم پا آگا مجلس کے ذا حاضر ہم لاہور کے چی دا مولانا مودودی نا چاہتا پوسکو چستا معنی خلق ډیر زیات اعتراضونه کوي او ته چاله جوابونه نه ورکې دا ولی نو خلق دا غینه دا معنا والی چې دا اعتراض پتا کې شته دا غلطی پتا کې شته نه نه لوی نقصان جوړیږي او غلطی یې نه نو مولانا مودودی رحمه الله وی چې د دې خبرې خو ما بار بار وضاحت کړی دی خو چې تاسو نقل آرې نو بیا به وضاحت وکم نو درې وجې دي چې د دې وجې نه زه جوابونه نه ورکوم چاله چې دې خلکو کې دا خلق اکثریت وزګار د دې سکار نشته د دې د ژوند سم مقصد نشته دویمې وی چې په دې کې داسې خلک هم شته چې هغه ډېر پاک خلک دی او ډېر نیکان صالحان دي او ډېر لوی مرتبه والا خلک او هغه د غلط فهمه په بنیاد باندې د ما مخالفت کوي او دریم جواب دا وکړو چې ټولې فیصلې په دنیا کې نه کیږي آخرت کې به فیصلې کیږي د فیصلو ورځ آخرت او قیامت او قیامت لزم روان ما او دا ټول خلک هم سره روان دي او ستلي دي لہذا تاسو ولې د دنیا ټولې فیصلې په دنیا کې کول غواړئ خو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چې څه وی نو هغه عملی کړو داسې خبره ونه کړه چې هغه په عمل کې نه راتله اسې هوایي خبرې هوایي فلسفې ونه جنګولې ناقابل یقین او ناقابل عمل خبرې پیغمبر نه دي کړې داسې خبرې نه دي کړې چې هغه په عملی دنیا کې ناکام شي انسانان ناکام کیږي خدا پیغمبر خبر نه ناکام کی دا نقطه چانه دز د کړي نو بیا اعتراضونه کوي زه په ځای لګیا یی د خبر نه خبر نه نو خلق دا اعتراض کړي او چې یرا د خلافت نظام خو دیرش کې اله او چلید بیا رسته و نه چلید نو د دې معنا دا ده چې دا نظام ټیک نه و رسول الله صلی الله علیه وسلم دا سے خلق تیار کری ہو جی بس اگا خلق نو نو بیائی سم نو نا اعتراض کر نا مولانا مودودی رحمہ اللہ دا آگے دا جواب کوشش کرے رہے اور خلق کو پاگے جواب بانے خپشی ہوئی نو خپکی گی دی چی غلطی او کمزوری پا اسلام کے نو او دا پیغمبر پا خبرہ کے نو او دا اللہ پا خبرہ کے نو غلطی پا خلقو کے ہو خلق کلوے خلقی ہو سو پیغمبران نو نو پر دے خبر ہے کہ سڑے پر سیدھا سڑا سینہ غور رکی نو دا خود ایمان نخدا دا خود زڑک دن نجی مضبوط ایمانی نو علی سڑے دا خبر ہے کہ وہ لیش وچے کم خلق دا اللہ و رسول پر زیمانے پر نور و خلق دیر زیاد مئینی اگرچہ خلق پر اسلام کے دیر لوے خلقی خود اللہ و رسول نے مرتبہ رستوی صحابہ لوے خلق دے ارچہ نلوی دی خود پیغمبر نلوی ندی او دا قرآن نلوی ندی نو دا خبر بنیادی ذہن کے کینه ول غواړي چې آیا دا اعتراض دی راځي چې خلافت ونه چلید کته وی چلی دلې ده نو ترا مخه ته شمګ نه بند پوی کا چې سمرا و چلید بیا حدیث کې خوراغلی دی چې سلوی خیال به خبره بخد دیر خیال به بیا به خبره ختم او د ټول امت په دې معنی اجماع را چې خلفای اربعه او توي خلفای راشدین دي خلفای اربعه او توي اهل سنت والجماعت خو په دې اجماع نو که تاسو نوې خبره پیش کړئ نو هغه وکا چې تاسو وې نو دا دیرش کاله نه بعد بیا ولې ونه چلید نو دا پر اسلام کې غلطي وا ته په سړی کې غلطي نه و نو بیا په مطلب دا دی چې اسلام کې به غلطي نو نو پا دے عقیدے لاری جی پا اسلام کی غلطی وا دا پیغمبر پا تعلیماتو کی غلطی وا نو تا دا سی ہوا ہے استا اخپل اخو خارا بیا دا اخپل ایمان طول تا گورا بیا جسم رو دا ایمان پا کم مرتبہ کی
مولانا مودودی رحمه الله دا خبره غوړه کړ چې هغه وی چې نه د ما د عقیده مطابق خدالت اسلام اوسم قابل عمل له د پیغمبر خبره هر یو په هغه وخت کې قابل عمل و اوسم قابل عمل له د پیغمبر په هیڅ خبره کې هیڅ نقصان نه و او کمزوري د خلکو نه وشو خلک لوی خلک وو هغه لوی والی په خپل ځای باندې دی خو د لوی سړي هم غلطې خبرې ته غلطه ویل غواړي دا معنا نه ده سړی یو ځل لوی شو نو د هغه هره خبره په هغه به ته اوس ایمان راوړې او د لوی معنا دا ده چې بس په دماغو کې به یې کینه او د هغه سره به اختلاف نه کوي دا ترجمه نه ده لوی والی هم وي په سړي کې او که غلطي او کمزوري هم ته نه کیږي او دا غلطۍ او دا کمزوري په وجه د هغه په هغه لوی والي کې فرق هم نه راځي د چټاکې غلطۍ په وجه باندې چې د سړي په منونو نیکۍ وي نو په هغې منونو نیکو باندې هېڅ فرق نه راځي او د مولانا مودودی رحمه الله عام فکر هم داسې و ما ته یاد دي زه په هغه مجلس کې حاضر وم اگر چې ډېر کشر وم خو په هغه مجلس کې زه حاضر وم لاهور کې چې د مولانا مودودی نه چا تپوس وکړو چې ستا باندې خلک ډېر زیات اعتراضونه کوي او ته چاله جوابونه نه ورکوې دا ولې نو خلک د هغې نه دا معنا والي چې دا اعتراض په تا کې شته دا غلطي په تا کې شته نه یې نه لوی نقصان جوړېږي او غلطي یي نه نو مولانا مودودی رحمه الله وایي چې د دې خبرې خو ما بار بار وضاحت کړی دی خو چې تاسو نقل اورېږئ نو بیا به م وضاحت وکړم نو درې وجې دي چې د دې وجې نه زه جوابونه نه ورکوم چاله وایي اوله وجه خو دا ده چې دې خلکو کې دا خلک اکثریت وزګار دي د دې څه کار نشته د دې د ژوند څه مقصد نشته او زما د ژوند ډېر لوی مقصد دی او ماته ډېر کار پروت دی نو دی په خپل هم د دین کار نه کول غواړي او ما هم د کار نه وباسي او ماته ډېر زیات ضروري کارونه پراته دي نو زه په دې خبرو کې ځان نه مشغولوم دویم یې چې په دې کې داسې خلک هم شته چې هغه ډېر پاک خلک دی او ډېر نیکان صالحان دي او ډېر لوی مرتبه والا خلک دي ډېر لوی علما دي او د هغې ډېرې زیاتې نیکۍ دي او هغې د غلط فهمۍ په بنیاد باندې زما مخالفت کوي نو که د هغوی نه زما په دې مخالفت کې او په ما باندې په اعتراض کولو کې څه غلطي وشي نو د هغې نیکۍ دومره ډېرې دي چې دا وړه غلطي به ورته الله تعالی د هغه ډېرو نیکو د وجې نه معاف کړي خو که زه په جواب ورکولو کې غلطي وکړم او د هغې بې ادبي وکړم نو زما دومره نیکۍ نشته دی چې زما د هغه ډېرې نیکو په وجه الله تعالی ماته دا غلطي معاف کړي دا یې دویم جواب وکړم تا اندازه لګوه چې د مولانا په ذهن کې د دې اهل علم څومره لوی عظمت او احترام او دریم جواب یې دا وکړو چې ټولې فیصلې په دنیا کې نه کیږي آخرت کې به فیصلې کیږي د فیصلو ورځ آخرت او قیامت او قیامت له زوم روان یم او دا ټول خلک هم څه روان دي او څه تلي دي لهذا تاسو ولې د دنیا ټولې فیصلې په دنیا کې کول غواړئ د فیصلو ځای خو آخرت دی نو د الله مخې له مونږ هم روان یو او دیم روان دي او هلته به د الله تعالی په دربار کې به ټول حاضر یو او الله به فیصلې کوي نو په تاسو ولې دومره تعدي ده چې تاسو ټولې فیصلې په دنیا کې کول غواړئ بهر حال دا خو ضمنی غوندې خبرې رالې دا تفصیلات به راځي وروستو خو مطلب مې دلته دا و